پمونس کی خندا کول دا سو حکم لري د دې متعلق چې څومره مسائل دي هغه ټول مسائل هغه بیانو چې په کومې خندا سره موز ماتیږي په کومې خندا سره موز نه ماتیږي او په کومې خندا سره مونز او اودس دواړه ماتیږي اکثر کو موږ ګورو دوه ملګري دي دا یو ملګری بل ملګری موز کې خاندی ګوره موز کې بل ملګری خاندول دا هم ګناه کبیره ده او تاغه په موز کې کوم خلل راځي په هغه کې ته مو سره ګناه کې سي هغه شریک نو دینه ځان هغه ساتل بکار دي نو بل ملګری موز کې خاندول چې کله بیا هغه خاندی نو بیا هغه دا معلومات نه وي چې یاره زما دغه مونز وشو که ونه شو په کومې خندا سره مونز کېږي او په کومې خندا سره نه کېږي نو دغه ټول مسایل انشاءالله هغه بیانو خو خپله هم دغه مسایل زده کوي دا د روزمره زندګۍ متعلق مسایل دي دا زده کول هغه پکار دي او نورو ملګرو ته هم ثواب په نت باندې څه کوي هغه ولېږئ ټول نه اول دا مسله ضروري ده چې په مونز کې خندا کول دا ګناه کبیره ده دا د الله رب العزت دا عبادت پوری مسخری او مذاق کول دی دین اجتناب آ کول آ پکار دی نو سرازو مسائلو طرف تا نو گور علماء لکلی جی خندا پا دری کسما باندی را یو تا وی لکی گی تبسم او دویم تا وی لکی گی زوحک او دریم تا وی لکی گی قحقها پا دی دری وڑو خنداگانو که اغسر پرک تی اول نمبر تبسم آ خندا تا وی لکی گی چی انسان مسکیشی په موسکی یو کس او هغه موسکی شو یا چا موسکی کو په خپل باندې یا د بل کس په ذریعه باندې دې موسکی شو نو په دې سره دغه موس هغه برقرار دی او دغه موس هغه جاری دی دغه موس نه ماتیږي نه په دې سره اودس ماتیږي یا یو انسان د سره چې هغه موسکی او خاندل بس صرف غاښونه ښکارا شول نو دې سره دغه موس هغه نه ماتیږي دویم نمبر زهک هغه خندا د ویل کیږي چې دب دومره او خاندل چې خوا کې چې وسره کوم کس ولاړو یا د د خندا اواز په خپل باندې وورېدو د دې ویل کیږي زهک نو بیا په دې سره د هغه موز مات شو دې به اوس دغه موز دوباره بیا راګرځي او دریم نمبر هغه خندا له هغې له ویل کیږي قهقهه نو انسان په زور سره وخاندي او نور څومره ملګري ورسره چې خوا کې ولاړ دي هغوی هم په هغه خندا باندې پوه شي او هغه خندا څه کوي واوري په زور سره وخاندي نو اوس په دې سره د ده څه مونځ یې هم مات شو او اودس یې هم مات شو دې به اوس دوباره اودس بیا کوي او دغه موز به دوباره بیا کوي چې اوس ته اودس مات شو نو ظاهر خبره چې ستا دغه موز څه شو دا هم هغه مات شو نو دا د خندا متعلق هغه درې مسایل ما بیان کړل یو ته ویل کیږي تبسم دویم ته ویل کیږي زهک او دریم ته ویل کیږي قهقهه او بیا د هر یوې مسلې خپل ځان ته حکم دی نو دا د خندا متعلق مسایل شول اوس یو کس داسې دی چې هغه موز کې په جړا باندې شو نو بیا علماو لیکلي کو چېرته کې یو کس د دې د وجې نه وخاندل چې یو امام صاحب دې هغه قرت شروع کړی دی او په هغې کې د جهنم یا د جنت تذکره راغله او د هغې په وجه باندې هغه په جړا شو نو بیا په دې سره د ده موز هغه نه ماتیږي او یو هغه جړا ده چې هغه حادثاتي یو انسان څه حادثه واوري او دې په جړا باندې شي نو بیا د دغه موز ماتیږي لکه حادثه دا ده اوس زلزله راغله او دې موز کې ولاړ دی او د هغې د وجې نه په جړا شو یا یو کس ته خوا کې یو بل مسجد دی هغې کې اعلان وشو چې یره د پلان کې کس هغه پلار یا مور وفات شوي او دغه کس دا چا چې مور او پلار وفات شوي دی په دې مسجد کې وي او دغه اعلان دی ووري او د هغې د وجې نه دې څه شي په جړا شي نو اوس په دې حاله کې دغه موز څه شو دا مات شو دی به اوس دا موز دوباره بیا راګرځي نو دا د خندا متعلق او د جړا متعلق ما مسایل بیان کړل داسې کې څه مسایل دا زده کول او دا نورو ملګرو ته لیږل د انتهایي ضروري دي الله رب العزت د عمل کولو توفیق ورته راکړي.